د خبريال ډاټ کام لیدونکو لوستونکو او اوریدونکو شي چاري نورالي زدران را سره دی. نورالي زدران د افغانستان یو له هغو نمونه څخه دی چې فکر کوم ور زیات تعارف ته محتاج نه دی. د افغان ملت هر فرد یې پیژني. دا وخت په ملي لوبډاله کې پهلوونکی بیټسمن دی او د دې کله میدان ته راکوزیږي د همکاران د دوستان د تنځدي کسان وایي چې دی همیشه یواز یو څه په نظر کې نیسي چې لوبه کې هغه افغانستان دی او د افغانستان ملي بیرغ دی. نن په خپل نورالي څخه پښتو نورالي خان په خیر راغلی خبريال ډاټ کام ته ژوندی اوسئ. څه فکر کوئ چې کله میدان ته راکوزئ؟ مننه افغان صاحب ستاسو ویب سایټ ټول لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. مونږ چې دلته را هر کله چې یو میچ ته ښکته کیږو یا لوبه ته ښکته کیږو دا نه ښکته کیږو چې نن نورالي میچ دی یا د شهزاد میچ دی یا د اظهر ازادي میچ دی یا د اصغر افغان میچ دی. مونږ په سینه باندې د افغانستان نوم لګېدلی او مونږ چې څومره په مونږ واسه او توانو ته طاقت دي د خپل افغانستان نه سپمو او د افغانستان لپاره رو څه احساس کوئ چې کله اوله وار کوزیږي چې کله کوزیږي بیر څه اخلي دا درېږي احساس دې څه وي؟ احساس ښه لوبه کول د وطن لپاره وطني جذبه یې سړېږي. خو بیا هم کوم پلان چې د کپتان د کوچ طرفه مونږ ته راکړل شوی وي او خاص کر ما ته راکړل شوی وي چې زه به نوی بال چې دی هغه زوړ کړم یا زه لس پنځلس اوور پورې لاړ شم خپل ایکټ دلاس اوور نه کړم. کوم پلان چې کوم هغه چې هغه په نظر کې بس هغه مطابق به مونږ روان. که کله مستیک وکړي اوټ سي کله اوټ سي هغه وخت مې احساس شي زړونه مو ډک پاتې شي او کنه سي پاتې بیرته په خپل مستیک ارمان کوي کې نه کوي؟ صحیح خبره ده. هر لوغاړی په دې باندې خپه کیږي او هیڅوک هم نه غواړي چې هغه ځان وسوځي اوټ شي. خاص کر چې بیا تا ته کوم پلان درکړل شوی دی کپتان کوچ تر پهغه مکمل تکمیل نشي ستانه او نیمګړی دی میدان روزی نو واقعا ډېر زور غواړي خفګان غواړي. خو بیا هم موږ ټول هر څه په افغانستان په ګټه کې هر کلم میچ وګټل خپل خفګان هر شی نه سي. موږ صرف ایم او ټارګیټ او هدف چې دی افغانستان لوبه ګټل دي. یوازې لوبه ګټل که ښه لوبه کول دي؟ لوبه ګټل خو ډېر ښه دي. بیا هم سړی لوبه ویلی باید ښه لوبه وکړي ښه مسابقه د مخالف ټیم سره وکړي ښه میچ سره وکړي. تاسو پوهیږئ کله کله چې تاسو لوبه کوئ یعنی تاسو یوولس کسان په میدان کې کوسوي یاستئ لوبه کوئ دې ته شاته پنځوس شپېته میلیونه اویا میلیونه اتیا میلیونه قوم پروت دی د هغوی ټول دا هیلې له تاسو سره تړلي دي. که خدای ما کړ خدای ما که ستاسو نه یوه تېروتنه هم کېږي د هغوی پر احساساتو باندې ډېر بد تاثیر کوي تاسو خپله هم د دغه احساس سره ورکوزیږئ چې وایاستئ چې یاره که زما یوه تېروتنه زما د دومره لوی ملت ځورولی شي نو زه باید تېروتنه ونه کړم. ملت خوشحالیږي افغانستان په ګټه خوشحالیږي. مونږ څومره هدف چې هغه د افغانستان ګټه ده مونږ لپاره افغانستان مهم دی. افغانستان وګټله ټول افغان ملت وګټله او واقعیا دا شی مو پخپله ما ته لیدلی دی چې زه په تېرې شکب کې نه وم. زه به چې کله د افغانستان میچ ته ناست وم د ډېر د احساساتو نه او د ډېر د فشار د لاس پرېشر د لاسه په ما باندې به لړزه راغله ساړه به هم کېده یخ به هم کېده د افغانستان میچ ته. خو چې زه خپله افغانستان دپاره میچ کوم دومره زه نه په ما باندې پرېشر یې نه غوي خو یو تمشبین چې زه کله په کور کې افغانستان میچ ګورم خدای شته ډېر زور غواړي. او بل زه چې کله بیا ټیم ته راغلم ما خپل لګان ته وویلې ما وایي چې دا کومه لګه افغانان چې دي یا مونږ د مونږ باندې خفه کېږي یا مونږ ته د کرکټ باره کې څه وایي ما دا خلک ما ملامتوي دې شي ما ته پته ولګېده چې افغانستان کله لوبه وي او ته په ټي وي باندې ګورې یو انسان څومره د خپل ملک لپاره زړه خوري.
خدا شای چې دی کله سبا میچ یا بل میچ میچ سړی کوشي دومره پریشر سړی باندې نه وي لکه څومره چې یو تمشبین باندې یا تلویزیون ورته ناست یا په ګراؤنډ کې ورته ناست. دا ما خپله تجربه کړې دي خو هېڅ شک نشته دا اوس ځینې لوبې زموږ دا شی ولا نړلې. وجه یې څه وه ستاسو په نظر باندې؟ صرف وجه کنډیشن حالات لکه تر مخکې انټرویوګانې کې ما هم وویلې دیزی کنډیشن د شتنځایونه پیچونه چې دي دا دې موږ دومره نه و سره بلد لکه ایشین مملکتو کې بنگلہ دیش سریلنکا پاکستان او انډیا هغه هم دي موږ ایشین مملکتونه دي خو هغه چې دي هغه دلته ډېرې لوبې کړي دي لکه تاسو وګورئ بنگلہ دیش ماشاءالله ډېر ښه لګیا دی. بنگلہ دیش همدغه ټیم همدغه انګلینډ کې د اوس کوم ټیم ورلډ کپ چې دی چیمپیئنز ټرافي وکړه 2018 کې انګلینډ سره میچونه وکړو نو دوی ته د کنډیشن د حالات میچونه چې دي مکمله پته ده ورته چې دلته باید کوم کوم شی باندې سړی کار وکړي کوم کوم څه پلان دی څه دی او مونږ که په دې رقم کنډیشن په دا رقم حالاتو کې مونږ میچونه کړي دي هغه دي ایرلینډ سره هم کړي دي سکاټلینډ سره کړي دي هغه ټیمو سره نه دي کړي لکه د انګلینډ سره یا د آسټرالیا سره په انګلینډ کې نو صرف صرف وجه دا ایرلینډ او سکاټلینډ میچونه بیا چې مونږ کوو هغه مونږ ته دومره نه وي مشکل ځکه هغه دومره غټ لیول بلاران هغه نه وي بیا چې کله ته سخت ټیم مقابل کې ته کله ودرېږي نو دا رقم کنډیشن دا رقم حالاتو کې ته چېرته کرکټ نه وي کړی هغه نه وکړي نو لږ اول ځل سړي ته لږ ځاره مشکل وي دي کې دا اوس هغه کې زده کړه اوس ولا د ځوانانو د اتلانو ډېره او ته پته ولګې دا چې کوم کوم شي چې موږ نه ګنډم ګټي دا کوم مې چې نو وګوري دومره خل نو ولا کا ول مې چې موږ لومړی نه میچ لا استرالیا سره ډیر شو هغه استرالیا سره کوم پیچ او برسټل باندې برسټل وکټ دومره بال نه ته وې نو دومره سوینګ پکېږي برسټل وکټ په انګلستان کې یو سیدا وکټ دا مطلب دومره سوینګ نه پکېږي نو صرف سیدی لته ټیم کې ستونزه ستا ټیم کې ستونزه هم اوسه پر نه لیدلې نه بالکل د دخل کو کمی خبرې یا وازی وانګازي سي ده الحمدلله ټول درو دي زه په ټیم کې ما د شي مله ما د شي خل خل به کومه نه خبر شو نو چې موږ د ورلد کپ ته راغلی یو سر پنځل اصل غاړي یو ډاکټر یو دوه مسجران دي یو فیلډینګ کوچ دی یو بالینګ کوچ دی یو د کوچینګ ګروپ دی موږ خو ته خو نه سو ګره پرګدي نو هدا نور څه کې د خپل مون کرکټ بورډ غړي مون ته نه را پرګې دي چې مون چتر او خېږي مون سره کینی نو دا داخلي معلومات چې دې ځان یعنی دا خلک هسي خبرې کوي هسي خبرې زموږ لوبي ستاسو خبره ده چې یعنی زده کړه پکې وسوله لوبي شی وسوله ځوانانو هڅه وکوله خپل پوره کوشش وکړو ان شاء الله پراتونګي کې بل نور زیات کوشش ان شاء الله تا تر سوال په ځواب کې زدا وایم هر کلم چې یو ټیم میچونه ګټي دومره څه خبره نه ده هیڅ خبره نه خو چې کله یو ټیم میچونه و بی دي بیا نو والا د ساته دی او موږ خبره نه کیسه کیسه خبره کې دا ټیم به اتفاق کوي دا پلان کوي دا شه پلان کوي پلان کوي دا شه پلان کوي دا شه پلان عوام حق لري یو پلیئر باندې انتقاد ونسی یا کرکټ باندې انتقاد ونسی چې ورور جان ته صحیح لو باندې کې کاغه په سوشل میډیا کې کا مخامخ ورته وي یو پلیئر د شینم یو لو غاړه هم د شی د شی باندې خبرې کوي هغه دا حق نه لري چې پلیئر شخصي ژوند ته لاړ شي د سه بدرت خبره ته لاړ شي کرکټ ورا کې څومره خبرې ني څومره خبرې یو پلیئر ته جوړل شي پلیئر بده باندې خبرې کوي او تاسو دی ویب سټ لاره زه بل خبره هم همون افغانان او عوام ته وکم چې الف نتریا پر څومره لوغاړي جي دي نه ټوئیټر ګوري نه د انستګرام ګوري نه د فیسبوک ګوري نور چی دا شان دی نو کوم څه سوشل نتورک چې دی کنه نه د خلکو کمنټ ګوري او نو پوزېټیو کمنټ ګوري نه نیگیټیو کمنټ ګوري نو نه کې ځانونه نستلی کوي اغه د خپل کار دی کرکټ انتقاد دی هر یو حق لري کرکټ انتقاد نور دی لوغړو شخصي یا د هر انسان شخصي ژوند ته بد رد یل دا
مش په بیا بیا ویلی دی زدران سی په بیا بیا مو دا خبره کړی ده ما خپل لایف کې دا خبره کړی ده څو څو واره مو د نورو کسانو سره څه خبره کړی ده لوبي دی خبري لیدونکو لوستونکو او اوریدونکو بایلل او ګټل پاکستان دوا ټیمونه میدان ته راکوزیږي یو به ګټي یو به بایلي د دې مطلب هر ګیزدانه دی چې یو کس دی لوبه په کاستو بایلي دا تر اوسه پورې نه دي سوي مال د خلکو سره خبرې کړي د کرکټ په میدان کې تر اوسه دا نه دي سوي نو کله چې دا شان نه وي تیره خبر تیزه خبر بنوي شه دا ځوانان زموږ اتلان دي اتلان بوي او دوی به زموږ لپاره ډیری شي لوبي کوي انشاءالله ډیره مننه خدای دې ژوندی لره مننه افغانستان ته شکر ژوندی اوسئ